داغی دو جن باران کی مزے زکاتون فوج بانی باران نے کی گی یوزل تب خوبے چہرہ باران نے کی دی تو قادسالی نبی علیہ السلام پر میں چھنا باران قادسالی دے تو جواز نہیں ہوئی کہ باران نے کی گی قادسالی دے تو وہ باران کی گی دوڑ تو قادسالی ہوئی باران نے کی گی تو ہر سے تباشی باران شروع شی نہ ودرے گی بس روانی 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 ٹول پٹی جی کما دینا جبشی ونی بوٹی خراب شی پسلنا خراب شی آبادی جی رہو جی دے تم قادسالی ہوئی دغم قہر دے دغم قہر دے اور دا مطلب نہیں چلتا باران سموشو نو تو چلے کہ کارو شو تو نو خیونا تخنے پر زان تو سوچو کہ سبدی کڑی نورم سکڑی پر بلے طریقہ با عذاب رازی بیا نس ضروری خونے کی ایو طریقہ دا نور طریقے لری بلا طریقے دی پر بلے طریقہ بانی بسراشی عذاب براشی لہذا نبی علیہ السلام فرمائی کزا کنس چی کما دے یو زل ناس دے ڈڑے لگولی دا کعبہ شریفی کی ناس دسان سر نبی علیہ السلام فرمائل چ ہلاک شو خلق چا اکثرون دی اکثرون صحابی تہ پوچھو گیا رسول اللہ اکثرون سوک دی کم خلق تے چ مال نہ ڈے رہی اور دے داغ خلق تے چ دی زکات نور گئی دوی سن اور کے زکات نور گئی چ کل زکات ور کی بس دا اکثرون ندی دا سر پکر با روپے اور سر دی دی بالکل پاکی دی دا سر ډیر مال ور سر دی خو چ زکات ادا کو پدی کی حرام ندی اگلی پر دے حق چ کنے ندی راغلے بس دا پاک تے وما منع قوم زکات اموالهم الا من القطر من السماء کم خلق چې زکات منی کوي پاغه باندې قحط سالی راځي یا باران بنشي یا باران زیات شي سوچ چې زکات تور کوي ولذین یکنزون الذهب والفضه ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب الیم سوره توبه آیت نمبر 34 کې الله فرمایي یو سړی خزانه جمع کوي زکات تور کوي در در پر سره عذاب دردناک ته عذاب دردناک دے ونی حدیث کرا جی مام ان صاحب ذهب ولا فضه لا يؤدي حقها الا اذا كان يوم القيامه صبحت له صفائ من النار یو سړی دا غس سرس پینزر ور سره دی روپیا شرپے ور سره دی دا کاغذونه دی دینه با د وس په تختی جوړی شي زکات تی نه دا کوي جهنم په اور کې ودا تختی شي دا به ګرم شي او دا به داخل کیږي په یو کو به جبینه وجنبه وظهره دا د اړخونه د شاګانی دام لا دا تندے دا بھی داغلے کی گی او کل ما بردت اعیدت لہو پی یومین کان مقدار و خمسین الف سنہ چکل یخشی دوبارہ بے گرم کی پاغ ورزی کی پنزوز زرکالا داغی اندازہ دا حتی یقضا بین عباد تردید بندگان میں اس کی پیسلوشی یا جہنت تلاشی یا جہنم تلاشی